اقبال فرمائی دل بمحبوب حجازی بستائم ای جہد پیق دگر پی وستائم او چه زدر تدخپل نکا مبارک زدے ترجمہ و کما نو نکا مبارک فرمائی سیاست او شریعت حقیقت کی دوڑا یو دی رسیدل پدے راز حقانی مسلمان یو دے فسینہ کی تی یو زلو پیدا کرے یو مولا دے دا محمد امین پا زرکے زکا خل جانان یو دے